ده كنهار دائما للتلفزيون قدر ما نلدنكو السلام عليكم نن يكشن بعد ديال لسو بنزنا بمهج المارسكال ده دلبي ياسل وغيد مياشتي اولا سما او داروان دوزر اولا سم ميلادي كال ده فبراير دي مياشتي بنزماني تدا قدر ما نلدنكو ساس پامر عرام دي ساتو خبرون تا خوب بايل كرازو دا تو مهم خبرون ده سرطوك بلور ده طبيعي پیش پولاند ده مبارز ده استراري کمیتی غنده وکڑا په کندهار کې پولیس ته په خوا پرتله زیات مسلکي سوي او د هلمند والي وایي په عمل کې برخه کې مو کړې ژمنې نه دي عملي کړې. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته وړاندې کوونکي شیبه خلقی بسم الله الرحمن الرحیم. د طبي پیش په وړاندې د مبارزې استراري کمیټې غونډه وکړه. د یکشنبې په ورځ د ولایت مقام د سرپرست والي عبدالحنان منی په مشرۍ غونډه جوړه سوې وه چې پر مهال یې د راتلونکو طبیعي پیښو او سیلابونو لپاره مخکې له مخکې پر چمتووالي خبرې وسوې. په دې غونډه کې د کورنیو مرسته کوونکو ادارو تر څنګ د بهرنیو مرسته کوونکو ادارو مسؤلینو هم ګډون کړی وو. هغوی یادونه وکړه چې د جنګ ځپلو او طبیعي پیښو د زرګونو زیانمنو کورنیو سره مخکې له مخکې چمتووالی لري. په دې پام کې د نورعلي صدیقي راپورت. په کندهار کې د رواني میاشتې په لړ کې نوي ملي باران سوی او تر درو کلونو وروسته دلته واوره هم وسول. له دې ورښتونو سره سم د ښار په یو شمېر سیمو کې کورنۍ ځپل سوي چې ولایتي ادارې د هغوی سره د مرستې لړۍ پیل کړې او نن یې د راتلونکو طبیعي پیښو لپاره د اضطراري کمیټې غونډه هم وکړه. په دې غونډه کې د ولایت مقام سرپرست والي عبدالحنان منیب، ښاروالۍ، امیر روغتیا، کډوالو ریاست، کلیو او پراختیا ریاست له بیړنیو پیښو سره د مبارزې او ټولګټو چارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د خلکو د ژغورلو او د هغوی سره د مرستې په خاطر له ټولو موجوده امکاناتو څخه کار واخلي. په دې غونډه کې د څو بهرنیو موسسو استازو هم ګډون کړی وو. هغوی د کندهار سرپرست والي سره په خبرو کې وویل چې په بیړنیو حالاتو کې د زرګونو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو چمتووالی لري. د ښاروالۍ مرستیال وویل چې د دوی کاري ټیمونه 24 ساعته چمتو دي کله چې د اورښتونو پر مهال په ښار کې د اوبو د ډنډېدو او یا تنظیب ستونزه پیښیږي نو اړوند کارکوونکي ورته ځان رسوي او ستونزه حلوي. د زراعت رئیس بیا وویل چې په کندهار کې تر دې مهاله شاوخوا 90 ملي باران سوی دی او په دې سیمه کې له کاله شاوخوا 150 ملي باران ته اړتیا ده چې سږ کال به ممکن 250 ملي باران وسي او راتلونکي کال به ښه آباد وي. امنیتي مسؤلینو هم خپل پوره چمتووالی وښود او ویویل چې دوی د اورښتونو له پیلېدو سره سم خپل کارونه پیل کړي. پر خطرناکو لارو یې د لویو موټرونو تګ راتګ بند کړي او د هوټلونو مالکینو ته خبر ورکړي چې پر مسافرونو خوراکي توکي ګران نه کړي او په عین حال کې خلکو ته شمیرې اعلان سوي چې که کومه ستونزه وي نو اړیکه دې ونیسي. سرپرست والي عبدالحنان منیب دا ټولې هڅې او زحمتونه وستایل او ویې ویل چې ټولې اړوند ادارې باید په عاجلو حالاتو کې په پوره همغږۍ سره عاجل اقدامات وکړي څو ګران هېوادوال له ستونزو وژغورل سي. د کندهار سوداګر د خپلو ستونزو د حل لپاره کابل ته تللي وه. له زیات لاسته راوړنو سره کندهار ته راغلي. د یکشنبې په ورځ د کندهار یو شمېر سوداګرو او د سوداګرۍ خونې مسؤلینو د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب سره ناسته وکړه او هغه لاسته راوړنې بیان کړې چې کابل ته د سفر پر مهال یې ترلاسه کړې وې. د کندهار سوداګرو په مرکز کې د اجرایه رئیس عبدالله عبدالله د مالیې له وزیر آیوش منور لوړ پوړو چارواکو سره لیدلي وه. وایسرن له بشپړ راپور سره. د کندهار سوداګرو او سوداګری خونی مشر تیره اونۍ کابل ته سفر کړی وو. په دې سفر کې د کندهار سوداګرو په ولایتي کچه پرتې ستونزې له مرکزي ادارو سره شریکې کړې. د کندهار سوداګرو د یکشنبې په ورځ د ولایت مقام سرپرست والي عبدالحنان منیب سره په لیدنه کې وویل چې دوی د کندهار ګمرک، مستوفیات، برېښنا ریاست، افغانستان بانک او اړوند نورو ادارو سره ځینې ستونزې درلودې چې د مرکزي ادارې سره تر شریکولو وروسته ډېرې ژمنې ورسره سوي. د سوداګرو تر ټولو جدي ستونزه د هغوی څخه په درو میاشتو کې د مالیې اخیستل وه چې پخوا دغه چاره په شپږو میاشتو کې ترسره کیدل. په ګمرک کې د سوداګرو مالونه پر وخت نه محصولول او د برېښنا په برخه کې پراته خنډونه د سوداګرو نورې ستونزې دي. د سوداګرو په خبره په کابل کې اړوند لوړپوړو مسؤلینو د دوی ټولې ستونزې واورېدې او د دوی سره په دې برخه کې د پوره همکارۍ ژمنه کړې ده. د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منی په ولایتي کچه د برېښنا ریس، مستوپی، د ګمرک مسؤلینو او په دې برخه کې نورو اړوند مسؤولو کسانو ته سپارښتنه وکړه چې د سوداګرو سره د بشپړ همکاري وسي او د دولتي اصولو برابر دي د هغوی کارونه پر ټاکلي وخت حل سي.
د افغانستان بانک صاحبی مسول بیا په خپل خبرو کې ویل چې نړیوالو بانکونو ته د پیسو په لیږد کې ځینې ستونزې شته چې په خبره دوی به دغه ستونزې ژر تر ژره حل کړي. سرپرست والی د غونډې په پای کې سوداګرو ته ډاډ ورکړ چې ولایت مقام له خپلو ټولو امکاناتو په کار اخیستلو سوداګرو ته هر ډول اسانتیاوې چمتو کوي او د یادو ادارو له مسؤلینو یو ځل بیا وغوښتل چې د قانون په رڼا کې دي د دوی ستونزو ته په لنډ وخت کې اصولي حل لارې پیدا کړي. په کندهار ولایت مقام کې د وروستۍ تروستۍ پیښې د قربانیانو در وهد خوشي په موخه د قرآن کریم ختمونه وسول. د قرآن کریم دغه ختمونه د یکشنبې په ورځ د ولایت مقام د غونډو په تالار کې په داسې حال کې وسول چې کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب او ځینې دولتي مسؤلینو هم پکښې برخه اخیستې وه. نورحال د ولي محمد انوري په راپور کې د ختم په مراسمو کې دیني عالمان او د قرآن کریم حافظانو د قرآن کریم ته تلاوت او ختم وروسته د ولایت مقام د ورسی تر هغه زی پیښ شیدان ته د الله جل جلاله دربار د جنت پردوس او ټوپیان ته د اجل شفا دواګانی وکړې. دوی د دې تر څنګ هغه شیدان او زخمیان ته هم د دعا لاسونه پورته کړل چې د وطن په لار کې خپل ځانونه قرباني کړي. د ختم په مراسمو کې د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب د ټولو ګډونوالو او په ځانګړې توګه د دنیا عالمانو او د قرآن کریم د حافظانو مننه وکړل چې د دوی سره په دې سپېڅلي او نیکار کې برخه واخیستل او د وطن په لار کې د شهیدان او زخمیان لپاره دعاګانې وکړې. ښاغلی منیب د خپلو خبرو پر مهال دغه ډول ترهګریزې پیښې د هغه خلکو کار وبله چې اسلام او انسانیت نه پیژني او وحشت یې خپل ورځنی کاروبار ګرځولی. سرپرست ولی په ولایت مکان کې په تروستۍ پیښه کې شهیدان او زخمیان سوي کسان د وطن رښتینی خدمتګاران وبلل او ویې ویل چې دغه ډول بریدونه د دوی د وطن جوړونې اراده نسي بدلولی او دښمن به هیڅکله هم په دې کار کې بریالی نسي. د ولایت مقام د وروستۍ پیښې شهیدانو ته د پردوس نصیبکي او زخمیانو ته د الله جل جلاله دربار اجله شفا واړو. خدای دې موږ په وطن کې آینده سل او آرامي راولي. خدای دې بیا داسې ناخوالو او غمیو څخه وساتي. تاسو دې خدای خیر درکړي. بیا مننه، تشکر کوم. د قرآن کریم تر ختمونو وروسته ټولو ګډونوالو د الله جل جلاله دربار ته لاسونه لاپه کړل او په ټول هیواد کې د سولې او امنیت غوښتنه وکړل. د اقتصادي مشورتي بورډ مشر په افغانستان کې د درملو د اتحادیې مرستیال د کندهار سرپرست والي سره وکتل. د اقتصادي مشورتي بورډ مشر رحیم الدین هغه په افغانستان کې د درملو د اتحادیې مرستیال اسدالله کاکړ د یکشنبې په ورځ د کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب سره د هغه د کار په دفتر کې وکتل او پر شمېر موضوعاتو یې ورسره خبرې وکړې. مسؤلینو وویل دا چې د ژمي موسم دی او په ښار کې ډېری اړمنې کورنۍ بېلابېلې مرستو ته اړتیا لري. دوی اماده دي چې د کندهار ولایتي ادارې د هدایت سره سم د دغه کورنۍ سره مرستې وکړي. د هغوی په خبره په دغه ډول سختو حالاتو کې هر شتمن او دا مسؤلیت لري چې د غریبو کورنۍ سره څخه ځان خبر کړي او د وس په اندازه ورسره مرسته وکړي. دغه مسؤلینو د دې تر څنګ کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب ته وویل چې د درملو اتحادیې مسؤلین په ځینو دولتي ادارو کې د ستونزو سره مخ دي چې باید ولایتي اداره ورته پاملرنه وکړي. کندهار سرپرست والي عبدالحنان منیب د اقتصادي مشورتي بورډ مشر او افغانستان کې د درملو د اتحادیې له مرستیال څخه مننه وکړه چې همیشه په سختو حالاتو کې د خپلو هیوادوالو لاسنیوی کړی او مرستې ورسره کړي. ښاغلی منیب وویل چې د کندهار ولایتي اداره هڅه کوي چې د خصوصي سکتور په وړاندې ستونزې له منځه یوسي او لازمې اسانتیاوې ورته برابرې کړي. په کندهار کې پولیس د پخوا پرتله زیات مسلکي سوي. تېره شپه په کندهار کې د څلورمې امنیتي حوزې د درېیم ماموریت پولیسو ګزمه کول چې دوه چورکي بریدګر ورباندې برید وکړ، خو موخې ته له رسېدو مخکې د پولیسو په ځوابي برید کې له منځه ولاړل. تېرونۍ هم پولیسو دوه چورکي بریدګر د نهمې حوزې په مربوطاتو کې تر برید له مخکې له منځه یوړل. نورحال د روزالدین ایازي په راپور کې د شنبې په ماښام د څلورمې امنیتي حوزې د درېیم ماموریت پولیسو ګزمه کول چې د دیخوجې په سیمه کې دوو تنو چرکي برید کوونکو ورباندې برید کړی. د پولیسو په ځوابي برید کې یو تن بریدګر له منځه تللی او بل په ټپي حالت کې د سیمې څخه تښتېدلی دی. د څلورمې امنیتي حوزې قمندان لومړی څارن سردار ولی نازک وایي په دغه برید کې د سیمې خلکو او پولیسو ته هیڅ ډول زیان نه دی اوښتی. هغه وایي د تښتېدلي ترهګر په اړه هم پلټنې روانې دي او ډېر ژر به ونیول سي او د قانون منګولو ته به وسپارل سي. ماشام شلبالا نه بجه غزما د چخوجه پسه کې روانه و چې دشمن د خواسخه در برید باندې رااله. زموږ د پولیس په مقابله جزو کې یو تروریست مې زکللی دی، یو په زخمی حالت کې د سیاسخه چرشته کړی ده. موږ په دا پلټنه کې اوس هم شروع ده
چې ژر تجربه باغ ومنول سي. د کندهار شار د څلورم امنیتي حوزې امیر دغه راز د سیمې له اوسیدونکو څخه هم مننه وکړه چې د خپل پولیسو سره یې تل مرسته او همکاري کړې ده. نوموړي زیاتوي خلک دي نور هم د خپل امنیتي ځواکونو سره د شکمنو کسانو په اړه همکاري وکړي څو په سیمه کې ترهګریز فعالیتونه لمنځه ولاړ سي. هغه وایي پولیس د ټولنې خدمتګار دي او تل به د خپلو خلکو ساتنه او دفاع کوي. د ټول ولس د خپل د سه د ټول سه خزر ډیر مننه کوم چې وکیلان صاحب باندې کسپنجری دي کزوانان دي زمر سره ډیر مننه کړی دي ډیر کومک په داسر کړی دي آینده مې هله او تقاضو دي سره چې زمر سره د خاور زمر د اومددي ده مجددي ده لپاره 24 ساعت زمر پرسنل د دې په خدمت کې دي ک یخ ک ګرمي 24 ساعت د دې لپاره غزمی تلاشي مشکړې چې د دې امنیت خوندې کو. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستۍ کې د عام ولس همکاري له پولیسو سره زیاته سوې او پولیس هم په دې توانېدلي چې په ښار او ولسوالۍ کې د ترهګرو په وړاندې سخته مبارزه وکړي. چارواکي وایي په نشه یي توکو روږد او مسلکي فقیران د کاریګرو د نامه څخه په استفادې خلک تیر باسي. د کندهار د شهیدانو څلورلارې ته څیرمه هره ورځ په سلګونو کسان له دې امله شپه او ورځ تیروي چې ځان ته کار پیدا او کورنۍ ته نفقه برابره کړي. خو د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلنو ریاست بیا وایي چې په دغه خلکو کې زیات شمېر یې په نشه یي توکو روږد او مسلکي فقیران دي چې د بېوزلۍ په نامه له خلکو باج اخلي او د کار توان نه لري. نور حال د سستار محتبي په رپورټ کې دا د شهیدانو څلورلارې ته نږدې د هغه کارګرو د اوسېدو ځایونه دي چې د ژوند شپې او ورځې پکښې سبا کوي. دوی وایي د لیرې پرتو ولسوالیو او ولایتونو څخه د کار په لټه کندهار ښار ته راغلي دي. دغه کسان وایي کار نه ورته پیدا کیږي او د ژمي په دې سړه او باراني هوا کې په ډېر تکلیف سره شپې او ورځې په هوټلونو او د سړک پر سر په پلاستیکي سایوانونو کې تیروي. دوی د دولت څخه غواړي چې د کار زمینه ورته برابره کړي او مرستې ورسره وکړي. کار دپاره راغلي کارونه نشته نه نو اوس معنا د هوټل دغه نه پیدا کیږي. معنا چې پیسې ورکړو د هوټل د ډوډۍ ده نه بل د دای اوس پر چوک باندې اوسېږو نه دا د بیکاری اسه نو مجبورې اسه پرته نو څو مجبورې نو سوال نه مجبورې دا غیم بارام دا خرڅ دای پرته ولن سره هغه غوښتنه چې کوم بار ورته پیدا کړه ټول مسلمانان ورې نه څورو ورو دا قدر درې د ولا په شی لای پر دې دنیا باندې ورو ژوند خراب ته الله خراب ته ورو یو څه کا شي ګنست پر دې دنیا باندې ولا کوي څو کوره بچار په سیدي سره په سیدي ګوډي باندې ولا کو د ګوډي لرو چې ویو څو سپیچي دي استفه دا وټل کې په دا چې ګي څو پراتي دا دا مليان پراتي دي ترته ته خدای مو خلو کوره ګر برخه د کندهار د کارټونیز چار شهیدان او مالین ریاست د کار امیر حجابی بلا جیلانی وای په جمی کې د بیکاری ګراب زکل وړخیږي چې د نور یخمیشت سیمه څخه زیات خلک د کار په لټه کندهار ترزي. نوموړی وایي د شهیدانو څلورلارې ته نږدې هغه کسان چې پلاستیکي خیمې درولې او د کارګرو د نامه څخه استفاده کوي مسلکي پکران او په نشه یي توکو روږد کسان دي. هغه وایي دغه کسان د کار توانایي نه لري او په دغه ډول کړنو خلک تیر باسي تر څو مرسته ورسره وکړي. د شهیدانو چوک په څلورلارې کې چې تاسې کوم ځوانان وینئ دا د کار لپاره نه راوځي. دا د کار مقصد نشته. پلاستیکانې پر سر باندې اچولي یا کمپونو پر سر باندې اچولي دا مسلکي ګدایګر دي، دا کارګران نه دي. سې وینې په مساجدو کې قسم قسم ځوانان راځي، څوک د روزګان په نامه باندې، څوک د زابل په نامه باندې، څوک د فراه د جنګو، څوک د هلمند په جنګو په نامه باندې راځي. او دلته زموږ د ښار هغه اصلي کیپای او پیکه کړی ده. دا خلکو ته انځور ورکوي چې کار نشته، دولت موږ ته کار نه راکوي، نو موږ مجبور یو په کار کوو. که دی واکن کار وغواړي کار وسو موږ لرو په بازار کې هر وخت په آزاد بازار کې موږ کار لرو. کارګران ته کار شته. زموږ ډېرې ښه پروژې هغه دي د ښاروالۍ ریاست د لورې څخه، موږ د ریاستو د لورې سره ساختماني پروژې لرو. بیا هم که دغه ځوانانو ته تاسې ورسئ ودرېږئ، بیا هم دوی په ډېرو پیسو باندې نه درسره دي. دوی ډېر سخت شرایط دي، معتادین اوس راغلي دي، د دوی په مابین څه داخل شوي دي. د دوی په نامه باندې هغه هم غواړي چې د خلکو څخه یو څه وشکوي. تاسې وینئ د سړک پر سر باندې ناست یو پلاستیکي پر ځان باندې اچولی، د باران او د یخ څخه ځان پناه کړي، مګر تر هغه پلاستیک لاندې دی ناستې خپلې نشې کوي. د نورو خلکو توجه یې هم ځان ته اړولې ده. د کار ټولنیزو چارو امیر حجابی بلا جیلانی وایي ریاست اوس هم په بیلابیلو برخو کې کارګرو ته ضرورت لري چې خلک کولی سي دوی ته مراجعه وکړي. نوموړی خبرداری ورکوي چې راتلونکي نوي کال کې به د 2000 په شاوخوا کې به کارګر په پرمختیایي پروژو کې په کار وګماري.
پات د نیوی چې ولایتي ادارې په دې ورستوي کې په دولتي ادارو کې هم د نیوی مامورینو د استخدام پروسه چټکه کړي او د یادې پروسې د لارې زیات شمېر کسان ته د کار زمینه برابره کړې ده. او د هلمند والیوای په ملکی برخه کې مکړیشمن نه دی عملی کړی. د هلمند والیوای د خپل کار په پیل کې ولسونو سره د شی حکومت والیجمنه کړی و خو پر ځای کړی نه د دیوای هلمند کې نه وسلنه پر پوز چارو بوختی ځکه نو د شی حکومت والی په چارو کې خلکو سره ژمن نه دی کړی. نور حال د عبدالرحمت مین پر رپورت کې هلمند کې لډیری مجې رئیس پر مختیا او نوري چارې په ټپه ولاړ دي. ل دې ولایت د تیر کال رئیس یوازې د جنگ جګړو خبرونه ورکړل سوي دي. د هلمند والی حیات الله حیات چې د زده کوونکو د فراغت یوې غونډې ته وینا کول وویل له ولسونو بخښنه غواړي ځکه هغه ژمنې چې د خپل کار په پیل کې د دغه ولایت له ولسونو سره کړي دي نه دي پر ځای کړي. د وویل ټول وخت پر نظامي چارو بوخت وي او هغه ژمنو ته ونه رسېد چې د شی حکومتولۍ د پرمختګ د غاصبینو رانیول او مخنیوی یې باید پر وخت ترسره کړی وای. ټول ولس ته معذور یم، یعنی زه ترې بخښنه غواړم او هغه دا چې څنګه لازمه وه په حکومتدارۍ او ملکي برخه کې موږ د هغه وخت نه چې زه راغلی یم په دا اته میاشتو کې موږ باید پیشرفت کړی وای، موږ نه ده کړی. په دې کې زه تاسې ته پړ یم. ولې د دې تر څنګ واقعیت دا ده چې 99% زه په نظامي چارو کې بوخت یم. چې دښمن نه غواړي چې موږ ښې حکومتوالۍ ته پرېږدي، دښمن نه غواړي چې موږ د فساد مخه ونیسو، دښمن د موږ نه غواړي چې موږ هغه چا چې ځمکې غصب کړي دي هغه سره د حساب وکړو، او دښمن نه غواړي چې موږ د حتی کار اهل کار ته وسپارو. د هلمند والی وایي مخالفین نه غواړي چې دلته د غصب او فساد مخه ونیول سي او د خلکو غوښتنو ته پر وخت ځواب وویل سي. خو ده وویل له ولسونو سره ژمنه کوي چې تر دې وروسته به د امنیتي چارو تر څنګ په ملکي برخه کې هم خپل ټول توان په کار واچوي. ولې زه د دې ډاډ درکړم چې انشاءالله هغه تغییر او تبدیل چې موږ په نظامي برخه کې راوستی ده او یو څه راتلونکی ده، هغه تغییر او تبدیل چې موږ په ملکي برخه کې پلاګیا یو او هغه به راولو. زه د دې ډاډ درکړم چې انشاءالله موږ به موازی هم د دښمن مقابله کوو او هم به د فساد مخه نیسو. هلمند تیر کال پرله پسې جګړو سرمال وو. د ولسوالیو څخه د جنګ لړۍ تر شا راورسېده چې لا تر اوسه د غلط سمون ته د چارواکو لخوا قانع کوونکی ځواب نه دی ویل سوی. مسؤولین وایي د هلمند د نادالي د لویې لارې بولان او عینک پر شاوخوا سیمو د چټکو عملیاتو لپاره چمتووالی لري. قدر ملیدونکو د سات خبرونه مو هم په همدې ځای پای ته رسېږله. ملتیا مننه کوم. پات وخت مو هم نیکمرغه.